سلطان بو نبی صاحب تاسو ډیر زیات شکریا ادا کو تاسو موږ ټیم راکو زمونږ پدې یوشو باندې کم زمونږ په 22 تاریخ باندې ضلع بونیر کې تکمیلی پاکستان یوت کنونشن د جماعت اسلامی یوت ضلع بونیر یو فیصله کړل چې موږ د ضلع بستا باندې ان شاء الله یو بھرپور یوت کنونشن کو هغه والے سره ما مناسب ہونا چاہتا ہوں سر سا خبر ہے پد سلسلہ کیوں کا ماں تکمیلی پاکستان یوتھ کنونشن ان شاء اللہ دب دا بنیر تاریخ یو سیاسی دا یوتھ جلسہ بھائی دغا والے سرا جماعت اسلامی یوتھ ضلعی کابینہ اور جماعت اسلامی ضلعی کابینہ آگے دا پارا تیار ہے تقریباً پوروج بنے زمون دا ٹولو تحصیلوں ویلیج کونسلوں پورے دورے شوی دی داغی نظمنم قائم شوی دی اور عید پارا دغی کنونشن دا پارا بھرپور انداز کے تیاران روانی دی پروگرامات شوی دی مونگا دا تیکڑ لیچے انشاءاللہ العزیز مونگ بنیر پخورا بانے با انشاءاللہ 20,000 نے اباو یوت نوجوانان جمع کو چاہیے تب انشاءاللہ زمونگا دا جماعت اسلامی صوبائی قیادت اور دا جماعت اسلامی یوت مرکزی قیادت باغی تشریف راوڑی اور خپل خصوصی خطاب بکی دغی پروگرام تب محترم مشتاق احمد خان صاحب سینیٹر مشتاق احمد خان صاحب زمون صوبائی امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا متوقع دے چے زبیر احمد گوندل صاحب زمون مرکزی صدر صدیق پراچا صوبائی صدر جیوت خیبر پختونخوا دیو تشریف راوڑی دغه والے سرا زمون بھرپور انداز کے پزلہ کے یو ڈور ٹو ڈور مہم روان دے چاہے پائی کے ولیج کونسلوں کے یونین کونسلوں کے تحصیل وائز زمون کنونشن شوی دی میٹنگوں شوی دی پروگرامات روان دی نن زمون دا ضلعی ٹیم پا حرکت کے دیا وغی لگیا دی دغی حوالے سر خپل دورے کر لیا پروگرامات جاری دی انشاءاللہ والعزیز زد ویڈیو دی بیان پر وساطت بانے ٹولو نوجوانان بنیر نوجوانان تا دعوت ورکوم چی تاسو دغی کم چی پا 22 ستمبر بانے سوالے پا مقام دا بلال کوچ اڈینا مخامق یو گراؤنڈ دے چی پائی کی با انشاءاللہ دا زیموشان کنونشنی نو ٹولو نوجوانان تا دعوت ورکوم چې دغه کنونشن تراشي او دغه کنونشن کامیاب کې ان شاء الله دغه کنونشن ته به مونږ یوت ته یو نوی پیغام ورکو او ان شاء الله جماعت اسلامی یوت کمی پالیسۍ چې یوت لپاره کم دغه شروع کړل دغه اعلان به کیږي او زه به دا وایم چې کم خلکو د یوت خبره چې کوله نو هغې په دې کال کې دا ثابته شو چې یوت د مسلو او د یوت د حقوقو هیچا خبره ونه کړه دا صرف جماعت اسلامی یوت دی چې په فیلډ کې دا موجود دی هر وخت کار سه مسله راځي نو هغه په دې قوم سره او د عوام سره او خصوصاً د یوت سره هغه شانه به شانه ولاړ دی که نن تاسو وګورئ دا کشمیر دا ایشو ده جماعت اسلامی یوت په ټول ملک کې مظاهرې وکړې او په 21 باندې زمونږ بارڈر ٹول کم کن دغچے دے آلتا زمونگا کم ریلی دا غب کی گی اور پٹول ملک کے زمونگا یوت متحرک دے پروگرامات کی اور یوت دا حقوق اور داغی دا مسلو بانے داغی نظر دے واغی دا پارا خپل تگ دو شروع کر لے زمونگا انشاءاللہ دا بنیر دا سیاسی تاریخ دا با انشاءاللہ یو لویا اور زبردست جلسہ ثابت ہی گی اور پدی بنے بزمون متوقع دے چھے 20,000 نائباؤ نوجوانان پدی کی شرکی گی اور ادھا پارا تقریباً ٹول تیارے کمپلیٹ تھے اور آخری اختتامی مرحلے طرح سے دل لے اور زموں گا ان شاء اللہ ٹول ضلعی قیادت پائے بنے دن رات کوشش کی اور لگیا دی اور دائی کنونشن دا پارا تیار روان دے زستہ سو ڈیرہ زیادہ شکریہ ادا کوم اور یوزلی بیا دا بنیر نوجوان تزداوت ورکن چھے پدی یوت کنونشن کے تاسو خپل شرکت یقینی کے ڈیرہ مننا ڈیرہ شکریہ